السلام علیکم زمانم تنزیل الرحمن دے زد ایڈوائز ایسوسیٹ دا فیملی سا جوڑے دو باندے فخر کوم زما پریل سیڈ انڈسٹری کی دری کال تجربہ دا زمون پ زندگی کی ډیر ضرورتو کی اہم ضرورت کور اغشتل اور خاصه ہو گئی تاسو چې کله ما سره کار کوئ ان شاء الله تاسو په ایڈوائز ایسوسیٹ باندې مکمل اعتبار کوئ او زبردست تاسو پراپرٹی بهترین منافع خرڅولو کې مدد کوم تاسو د ریئل اسټیټ باره کې څه قسم معلومات وي تاسو ما سره رابطه وکړئ ان شاء الله زبردست بهترین آپشن پرووایډ کوم